السلام علیکم ستړي مشي وخت مو په خیر نن شنبه د روان څوار لسو دریل مریض کال د چونګاښ پړسمه او د جولای شپږ منیټه د درنو لیدونکو تاسو له ژوندون راډیو ټلویزیون څخه د دې مهال نیم ساعته خبري ټولګه ګورئ په ټوله کې د سیمې او نړۍ مهم موضوعات درته وړاندې کوو پایله هم د مهمو خبرونو په سر چکو امریکا د پاکستان له ادرسه په سیمه کې یو ځل بیا د تروریزم پیاوړتیا لپاره ګام پورته کړی شنونکي وایي امریکا د سیمې نا امنه کولو په موخه یو ځل بیا د پاکستان له ادرسه د تروریزم ځواکمنتیا لپاره اقدامات کړي دي. راندوزی تمرینات مشترک نظامی امریکایی ها و پاکستانی ها در خیبر پختونخوا نشاندهنده عزیز که امریکا تلاش میکنه یک بار دیگه پاکستان روحیه بته و به خاطر رشد تروریزم در منطقه استعمال کنه. د مسعود پزشکیان په راتګ سره د کابل او تهران اړیکو کې بدلون ناشونی دی. کارپوهان وایي د ایران واک د خامنهای په لاس کې ده چې پر وینا یې د افغانستان په اړه د دې هیواد بهرنۍ تګلاره به د پخوا په څیر دوه مخیزه روانوي. خو زه ویلی سم په سیمه کې چې که چیرې مثبت تحولات رامنځته کېږي په افغانستان باندې مثبت تاثیرات هم اچوي. خو زه ویلی سم په ایران کې د ایران د سیاست خارجي او داخلي سیاست مخته وړل د خامنهای د صلاحیت تر چتر لاندې دی. اسلامي امارت کورنۍ او بهرنیو پانګوالو ته اسانتیا برابروي. د هرات مرستیال والی وایي د هرات اقتصادي کمیټې موخه د داخلي او بهرنیو پانګوالو لپاره اسانتیاوې رامنځته کول دي. د هرات ولایت اقتصادي کمیټې اصل هدف ځینې دا و چې کوم زموږ هیوادوال یا بهرنیان سرمایه گذاری که داغوی دا پار تسهیلات و اسانتیای برابری سی. او دا هم پورا خبرونه. امریکا د پاکستان له ادرسه په سیمه کې یو ځل بیا د تروریزم پیاوړتیا لپاره کار کوي. د پاکستان له لوري د عظم استحکام په نوم پوځي عملیاتو په اړه شنونکي وایي چې امریکا د سیمې نا امنه کولو په موخه یو ځل بیا د پاکستان له ادرسه د تروریزم د پیاوړتیا لپاره اقدامات کړي دي. دوی ټینګار کوي چې امریکا د کابل او اسلام آباد ښې اړیکې نشي زغملی او د ترینګلتیا هڅې لا کوي. بل لور ته د پاکستان د تحریک انصاف ګوند مشر او د دغه هیواد په خوانی لومړی وزیر عمران خان وایي چې افغانستان سره د اړیکو پراختیا د پاکستان جدي اړتیا ده. خان زیاته کړې چې د افغان حکومت له مرستې پرته به دغه عملیات بې پایلې وي. د عظم استحکام په نوم پوځي عملیاتو خبر په کور دننه پاکستان کې د ګڼ شمیر سیاسي ګوندونو، مذهبي مشرانو او آن حکومتي چارواکو غبرګونونه او اندېښنې راپورته کړي دي. پاکستان کې سیاسي ګوندونه د پوځ د پریکړې سره کلک مخالف دي او د پایلو په اړه یې سخت اندېښمن دي. شنونکي دا چاره په سیمه کې د امریکا او پاکستان له لوري د تروریزم پیاوړتیا په معنا بولي او ټینګار کوي چې امریکا یو ځل بیا په لوی لاس هڅه کوي چې سیمه ناامنه او تروریزم ځواکمن کړي. همدارنګه دوی د کابل او اسلام آباد اړیکو ته په پام سره وایي چې امریکا د افغانستان او پاکستان ښې اړیکې نشي زغملی او د ښه کېدو مخنیوی کوي. راندوزی تمرینات مشترک نظامی امریکایی ها و پاکستانی ها در خیبر پختونخوا نشاندهنده عزیز که امریکا تلاش میکنه یک بار دیگه پاکستان روحیه بته و به خاطر رشد توریسم در منطقه استعمال کنه. یقینا سخنان عمران خان بجاست که داشتن روابط بهتر بین پاکستان و افغانستان به درد بخور منطقه است، کاری که ایدگاه نظامی های پاکستان حاضر نیستند که یک روابط دوستانه و صمیمی با افغانستان داشته باشه، اما پاکستان از مجرای رشد توریسم همواره منافع خود دید. د پاکستان پخوانی لومړی وزیر عمران خان له زندانه د پاکستان حکومت او پوسته په یو پیغام کې ویلي چې د ترهګرۍ پر ضد د عظم استحکام په عملیاتو کې بریا د اسلامي امارت د حکومت له ملاتړه پرته ممکنه نه ده. پر افغانستان د برید لپاره د پاکستان ګواښونه احمقانه دي. د ترهګرۍ پر ضد د عزم او استحکام په عملیاتو کې بریا د اسلامي امارت د حکومت له ملاتړه پرته ممکنه نه ده. ځینې کتونکي بیا وایي چې د پاکستان دا ډول موقف د بحث وړ نه دی او زیاتوي دا ځکه چې پاکستان تل د افغانستان پر وړاندې خصمانه عمل کړی او لا یې هم کوي.
دوی وی هیله ده چې شته نظام او سیاسون د افغانستان پر وړاندې د پاکستان خصمانه سیاسي دریز درکړی اوسي او پر وړاندې د ورته سیاسي دریز غوښتنه کوي. صحبت های اخیر رئیس ستاد ارتش پاکستان قابل بحث نیست، چرا که پنجابی ها در قبال افغانستان همیشه خصمانه عمل کردند و خصمانه عمل میکنند. امیدوار هستم حکومت فعلی افغانستان و سیاسیون افغانستان به این نتیجه رسیده باشند که خصمانه برخورد کردن از یا با ما عقده‌مندی سیاسی تاریخی هست و ما هم با او باید بالمقابل برنامه داشته باشیم که منافع ملی ما حفظ باشد. په پاکستان کې عزم استحکام عملیاتو پر وړاندې له پراخو غبرګونو وروسته د اسیم منیر په مشرۍ د پوځ قمندانانو په عمومي غونډه کې د دغو عملیاتو په ترسره کولو یو ځل بیا ټینګار کړی دی. د مسعود پزشکیان په راتګ سره به د کابل او تهران په اړیکو کې کوم بدلون رامنځته نه شي. شنونکي د ایران ولسمشرۍ څوکۍ ته د نوموړي راتګ په پار وایي چې د ایران واک د خامنه‌ای په لاس کې دی، چې پر وینا یې د افغانستان په اړه د دې هیواد بهرنۍ تګلاره به د پخوا په څیر دوه مخیزې روانه وي. دوی ټینګار کوي چې تر څو د کابل پر وړاندې د تهران بهرنۍ پالیسۍ کې صادقانه بدلون رامنځته نه شي، په خبره یې د اړیکو شونتیا نشته. دغه راز د ایران د ولسمشریزو ټاکنو دویم پړاو کې مسعود پزشکیانی د دې هیواد د ولسمشر په توګه وټاکل شو. سیمه کې د ایران ولسمشریزو دویم پړاو ټاکنو کې د مسعود پزشکانی راتګ به د تهران او کابل اړیکې کوم لور ته بوزي. کارپوهان د افغانستان په اړه د نوموړي راتګ په باب خوشبینه نه دي او زیاتوي چې ایراني لوري د خپلو ګټو پر بنا پریکړې کوي. دا دوی په باور اوس مهال وخت د خامنه‌ای په لاس کې دی او ولسمشر په دغه برخه کې عجز دی. شنونکي وایي چې د ایران واک د خامنه‌ای په لاس کې ده، چې پر وینا یې د افغانستان په اړه د دې هیواد بهرنۍ تګلاره به د پخوا په څیر دوه مخې روانه وي. دوی ټینګار کوي تر څو چې د کابل پر وړاندې د تهران بهرنۍ پالیسۍ کې صادقانه بدلون رامنځته نه شي، په خبره یې د اړیکو شونتیا نشته. مسعود پزشکان بریالی او خپل دریزې د افغانستان د ولس او د افغانستان د جغرافیا سره یې د مثبتو هیلې په څرګندونو کې ښکاره کړه. خو زه ویلی سم په سیمه کې چې که چیرې مثبت تحولات رامنځته کیږي په افغانستان باندې مثبت تاثیرات هم اچوي. خو زه ویلی سم په ایران کې د ایران د سیاست خارجي او داخلي سیاست مخته وړل د خامنه‌ای د صلاحیت تر چتر لاندې دی او زموږ بل ګاونډی چې پاکستان دی، چې که هر نوع مثبت تحولات د جمهوري ریاست په تعیناتو کې راځي، سیاست د استخباراتي جنرالانو له ادرسه په سیمه کې او په نړیوال بیس کې مخته وړل کیږي. همدارنګه کارپوهان د افغانستان په اړه د ګاونډیو په ځانګړې توګه د ایران پر روان سیاست نیوکه کوي او وای چې له لسیزو راهیسې د افغانانو پر وړاندې صادقانه سیاست نه دی لوبولی. دا نظر خاوندان زیاتوي اوس مهال واک په ټولیزه توګه د خامنه‌ای په لاس کې دی او مسعود پزشکان د اړیکو د جوړښت او د دې هیواد په بهرنۍ تګلاره کې راغنده کار نشي کولی. لومړی خو باید ووایم چې د اخوندانو د رژیم د راتګ نه تر نن ورځې پورې دغه رژیم د افغانستان سره دوستی نه دښمني لرله، چې عملا یې تاسې ګورئ. دوهم دا ده چې دا څه جمهور رئیسان چې په ایران کې تیر شوي دي د اخوندي په رژیم کې، د یو ګاونډي په توګه یې هغه کړنې نه دي ترسره کړي چې واقعا یو ګاونډی د بل ګاونډي سره لري. دا تاسو ته معلومه ده چې د ایران واک د خامنه‌ای سره ده او نه رئیس جمهور سره. هر کله چې دی پر د واک په قدرت باندې کیناستو، هغه نه وروسته معلومیږي چې دی به د افغانستان په هکله څه پالیسي ولري. د ایران د ولسمشریزو ټاکنو په دویم پړاو کې مسعود پزشکیان له خپل سیال سعید جلیلی څخه د ډیرو رایو په ترلاسه کولو سره د دغه هیواد نوی ولسمشر شو.
د ټاکنو د وروستۍ پایلو له مخې د 10,015,000 رایو څخه ښاغلي پوزیشکان 14,334,000 رایې خپلې کړې او د 53.6% رایو په ګټلو سره د ابراهیم رئیسی پر ځای د ایران نوی ولسمشر وټاکل شو. د هرات اقتصادي کمیټې موخه د داخلي او بهرنیو پانګوالو لپاره اسانتیاوې رامنځته کول دي. د اطلاعات او کلتور وزارت د نشراتي چارو معین او د هرات مرستیال ولی په تازه خبرو کې ویلي چې په دغه ولایت کې د اقتصادي کمیټې موخه په هیواد کې د داخلي او بهرنیو پانګوالو لپاره د اسانتیاوو برابرول دي. نوموړي زیاته کړې چې دغه کمیټه یو واحده کمیټه ده چې ټولې اقتصادي چارې په لومړي پړاو کې همدې کمیټې ته راوړل کیږي. اسلامی امارت په کور دننه بهرنیو او کورنیو پانګوالو لپاره اسانتیاوو رامنځته کیدو ته ژمن دی. تازه هرات کې چارواکي داخلي او بهرنیو پانګوالو ته د اسانتیاوو رامنځته کیدو خبر ورکوي. د اطلاعاتو او کلتور وزارت د نشراتي چارو معین او د هرات مرستیال والی ویلي چې په دغه ولایت کې د اقتصادي کمیټې موخه په هیواد کې د داخلي او بهرنیو پانګوالو لپاره د اسانتیاوو برابرول دي. هغه زیاته کړې دا چې پانګوالو ته اسانتیاوې برابرې او له زیات وخت څخه یې مخنیوی وشي یا د کمیټه جوړه شوې ده. د هرات ولایت اقتصادي کمیټه اصل هدف ځینې دا و چې کوم زموږ هیوادوال یا بهرنیان سرمایه گزاری کوي د هغوی دپاره تسهیلات او اسانتیاوې برابرې شي. نوموړي زیاته کړې چې دغه کمیټه یوه واحده کمیټه ده چې ټولې اقتصادي چارې په لومړي پړاو کې همدې کمیټې ته راوړل کیږي. همدارنګه مرستیال وایي که څوک پانګونه کوي لومړی طرحه همدې کمیټې ته راوړل کیږي او ټینګار کوي تر دې دمه پورې زیاتې بېلابېلې طرحې راوړل شوي چې ځینې عملا د کار لپاره بیرته وړاندې شوي او ځینې نورې بیا تر کار لاندې دي. تاسو پوهیږئ ځینې کارونه داسې چې د متعددو ادارو سره تړاو لري، د دې دپاره چې پانګوال په تکلیف باندې رسي هغه ته مراحل ډېر وخت ونه نیسي. اقتصادي کمیټه هغه یو واحده اداره ده چې ټول اقتصادي چارې لومړی دلته راوړل کیږي. که د چا سره اقتصادي طرحه وي یا پانګونه او سرمایه ګذاري کوي اقتصادي کمیټې ته راځي. په اقتصادي کمیټو کې د ټولو سکتورونو اقتصادي برخو نمایندګان او رئیس صاحبان شتون لري. تر دې مهاله پورې ډېرې طرحې راوړل شوي دي، ځینې عملا د کار دپاره بیرته وړاندې شوي دي او ځینې نورې تر کار لاندې دي. د باختر آژانس د راپور له مخې په ښاري برخه کې هم طرحه تایید شوې او مرستیال وایي چې د سړو خونو او په هرات ولایت کې د شنو خونو د جوړښت په باب او د معدنونو په برخه کې هم ځینې طرحې اقتصادي کمیټې ته راوړل شوي او کار پرې شوی دی. د ښاري زبالجاتو د جمعوري طرحه هغه تایید سوله، داوطلبۍ ته ولاړه، شرکتونو راله، ګډون یې پکې وکاوه او ډېر ژر به په هغه باندې کار شروع شي. همدا ډول د سړو خونو دپاره او په هرات کې د شنو ساحو د ایجاد دپاره همدا ډول ځینې د معدنو په برخه کې ځینې طرحې وې چې دا هغه څه دي دلته کمیسون ته راوړل شوي دي او بحثونه ورباندې شوي. دا په داسې حال کې ده چې د اسلامي امارت په راتګ سره هیواد کې د پانګونې لپاره په لویه کچه ټغر غوړېدلی ده. د یادونې وړ ده چې اقتصادي معاونیت تل په افغانستان کې د پانګونې لپاره کورنیو او بهرنیو پانګوالو ته د پانګونې په اړه بلنه ورکړې او دوی ته د اسانتیاوو په برابرښت ټینګار کړی دی. د پلازمېنې کابل دیارلسمې حوزې اړوند سیمه کې یو قاتل نیول شوی دی. امنیتي بنسټونه خبر ورکوي چې د کابل دیارلسمې امنیتي حوزې پولیسو هغه قاتل نیولی چې څه موده وړاندې یو هیوادوال په بېرحمۍ سره وژلی و. امنیتي چارواکي وایي چې د عبدالله په نوم هغه کس چې څه موده وړاندې په د کمپنۍ په سیمه کې یو تن په ډېرې بېرحمۍ سره وژلی و نیولی او په خپل جرم اعتراف هم کړی دی. د مقتول کورنۍ له اسلامي امارت څخه د شریعت په چوکاټ کې نوموړي ته د سزا غوښتنه کړې ده.
د پلازمینې کابل کمپنۍ سیمه کې پولیسو هغه کس نیولی چې څه موده وړاندې یو هیوادوال په بې رحمۍ سره وژلی و. امنیتي ځواکونه وایي چې یوې کورنۍ د لوی اختر څخه څو ورځې وړاندې د کابل 14 امنیتي حوزې ته شکایت کړی و چې د کورنۍ یو غړی یې د محمد حسین په نوم ورک شوی دی. په دې تړاو د کابل امنیت قمندانۍ یوه ویډیو خپره کړې. په دغه ویډیو کې د 14 امنیتي حوزې اداري مرستیال وایي چې یا د قضیه د څېړنې لاندې نیولې وه تر څو یې په اړه پوره څېړنه ترسره او قاتل یې ونیوه. لوی اختر نه دوه ورځې مخکې د محمد حسین په نامه د یو کس کورنۍ راغله حوزې ته عریضه وکړه چې محمد حسین ورک ده. بیا دا قضیه مونږ د تعقیب لاندې ونیوله تر هغو چې ټوله قضیه برملا سوه ښکاره سوه. بیا دا قضیه د مونږ د جنایي مدیریت د ملګرو د تعقیب لاندې وه تر دې پورې چې سلسلتاً د څو ورځو نه وروسته د کمپنۍ په ساحه کې عبدالله نامه گرفتاره سه او په خپل جرم هم اعتراف وکړه او ابتدایي دوسیه یې دلته ترتیب شوې ده او نور به انشاءالله عدلي او قضایي مراجعو ته معرفي. بل لور ته د وژل شوي محمد حسین د کورنۍ غړي او خپلوان د نوموړي د وژنې په اړه دردونکي نظرونه وړاندې کوي او وایي چې 20,000 باز ما که گفتم ندارم، ما پیسه نداریم، یک خانه داریم، نمره سودا همونیم $14,000 سودا کردیم. د دې ترڅنګ د محمد حسین د وژنې په تور نیول شوی کس عبدالله نومی وایي چې د نوموړي سره یې د پیسو راکړې ورکړې مسایل هم درلودل چې په اړه یې وایي. میوخوری اینقدر کس بسیار پلور تیز است. پیش آمد من زیادتر میخواستم بیر ترسانه میرم. ایتی کدوم اتفاقا یه تشاره کشورد. خون ریزی زیاد داشتم. تصفان از بین رفت. من تصمیم گرفتم که از خانه خارج کنم. تاور و کارد از چی آوردم؟ از اما کشتارگاه مرغ که ما مرغ می آوردیم. خلطای چکا که خون بیرون نشم. از آوردم بویجی از بویجی هم خریداری کردم از دکان. باز پس خانه که آوردم. دغه راز د مقتول کورنۍ له اسلامي امارت څخه غوښتنه کوي چې د محمد حسین قاتل د شریعت په چوکاټ کې سزا ورکړل شي. از دولت اسلامي، از حکومت اسلامي تقاضای از مو یې نمیه یا آدم به کیفر عمل گرفتار شد. ایره به طبق قانون اسلامي باید دونو رقم محاکمه مونه ایره تو مونه دار میزنم از ماست به پیش چشم ما باید مو باشم دوازم. صد فیصد هم کاری کردم دیگه. شب و روز دیگه دمی چانده عبده روز دویدم کهی ببینه دیگه ما خود دیگه از ایجاب اینه میدم مجایدین پروده سیزه بود پیدا کرد دیگه اگه نا پیدا. دا یادونه ولده چی دی اسلامی امارت پر اتک سره هواد که پا لویا کچه دی ورطا پیخو پا اړه زیاد شمیر مجرمین نول شوی او غوختن دادی چه اسلامی امارت دی یاد و مجرمینو تا د شریعت په چوکاټ کې سزا ورکړي. د ننګرهار چپریهار ولسوالۍ اړوند سیمو کې تاریخ تیری بې کیفیته خوراکي او غیر خوراکي توکي راټول او له منځه وړل شوي دي. د ننګرهار د ښاروالۍ مسؤلین وایي چې له دې وړاندې هم شپږ ټنه بې کیفیته خوراکي او غیر خوراکي توکي راټول او له منځه یې وړي دي. د چپریهار ولسوالۍ هټیوال بیا د مسؤلینو له دغه اقدام څخه هرکلی کوي او ترڅنګ یې نورو سیمو ته د یاد بهیر غځولو غوښتنه هم کوي. دا هغه تاریخ تیری او بې کیفیته خوراکي او غیر خوراکي مواد دي چې د چپلیهار ولسوالۍ اړوند ګډ کمیسیون د بېلابېلو هټیو د پلټنو پر مهال راټول کړي. مسؤلین وایي چې یاد مواد نږدې یو ټن دي چې نن یې له منځه یوړل. سامانونه چې مثال مشروبات دي، خوراکي توکي دي، دوایانې دي، له بېلابېلو هټیو نه موږ راټول کړي. پسې ګرځېدلي د څو میاشتو موده کې مو راټول کړي دي او دغه د ګډ کمیسیون د چپلیهار کمیسیون چې ده دغه موږ را جمع کړي دي او د سوخ لپاره را جمع کوو تر څو له منځه یوسو. او آینده لپاره مو د دوکاندارانو توصیه کړې ده چې داسې مواد چې له منځه تېرېږي باید موږ ته وسپاري یا مخکې نه مخکې دوی ختم کړي او د خرڅلاو لپاره باید دوکان کې پرې نږدي. د دې اندازه به شاوخوا ټن په اندازه دي یو ټن. بل لور ته د چپلیهار ښاروالۍ د عوایدو مدیر وویل چې له دې وړاندې هم په جلا جلا وختونو کې شپږ ټنه بېلابېل خوراکي او غیر خوراکي بې کیفیته تاریخ تیری اموال راټول کړي او په خبره یې له منځه یې وړي. اسلامي امارت په راتګ سره تقریبا د چپرهار ولسوالۍ اړوند له بېلابېلو سیمو د هټیو څخه نږدې شپږ ټنه هغه توکي چې هغه بې کیفیته او تاریخ تیر شوی دی نو هغه د چپرهار ښاروالۍ د چپرهار امنیه قومندانۍ
ولسوالۍ د ټولو د مشترک کمیسون په حضور کې راټول شوي دي او په وخت په وخت بیا همداسې سوځول شوي له منځه وړل شوي دي او بیا هم همداسې هڅه کوو او دغه پروسه همداسې جریان لري او مخته روان یو پکې انشاءالله. د چپلهار ولسوالۍ اوسیدونکي او هټیوال د مسؤولو چارواکو دغه اقدام ستایي او غواړي چې نورو سیمو ته هم وغځول شي او دغه شیان چې د خراب او تاریخ تیرې و دغه شیان مجاهدونو ورونو د چپلهار د ولسوالۍ دغه پسې لاړه او بس دغه شینه د بازار دغه نه راټول کړ او دوی نه مو خوشاله یي. دا خو ډېر ښه اقدام دی. په 15 ورځو کې لس ورځو کې یو پیره زموږ مجاهدین ګرځي او چې کوم دوکان کې بې کیفیته تاریخ تیرې شینه راټولی او بیا یو ځای ته وړي سوځي نو دا موږ دا نور دا غواړو چې باید د نورو ځینو کې هم دا راټول کړي او نورو کوم دا کې لکه کلو کې د یادولو ده چې د ننګرهار ګمرک مسؤلینو څو میاشتې وړاندې نږدې سل ټنه تاریخ تیرې او بې کیفیته اموال نیولي ول چې بیا یې د ګډ ولایتي کمیسون په شتون کې له منځه یوړل. غوښتنې دا چې هېواد ته د بې کیفیته اموالو راوړونکو ته سخته سزا ورکړل شي تر څو نور له ورته اقدام لاس واخلي. میرویس انتظار، ژوندون راډیو تلویزیون، ننګرهار. اوس هم پام وکړئ، د کابل په بازارونو کې د بهرني اسعارو پر وړاندې د افغانیو پیر بایو ته یو امریکایی ډالر یو اویا اشاریه 15 افغانۍ، یو پاوند یو نوی اشاریه 14 افغانۍ، یو یورو و اویا اشاریه 22 افغانۍ، یو د اماراتو درهم 19 اشاریه 23 افغانۍ، یو سعودي ریال 14 اشاریه 90 افغانۍ، زر پاکستانی کلداری 2.44 افغانۍ، زر ایرانی تومن 1.98 افغانۍ، زر هندي کلداری 3.25 افغانۍ. او دا هم د پلازمین کابل په ګډون د هیواد د څو لوی ښارونو د هوا حالت. کابل لمر ته تودوخه لوړه درجه 1.5 ټیټه 15، جلال آباد لمر ته تودوخه لوړه درجه 8.5 ټیټه 3.5، مزار شریف لمر ته تودوخه لوړه درجه 8.5 ټیټه 3.5، کندهار لمر ته تودوخه لوړه درجه 3.5 ټیټه 3.5، هرات لمر ته تودوخه لوړه درجه 15.5 ټیټه 6، او پېښور نیمه ورځ ته تودوخه لوړه درجه 15.5 ټیټه 3.5. او دا هم د خبرونو پای. له خپلو ټولو خبري او تخنیکي همکارانو څخه په مننې دا به د ژوندون راډیو تلویزیون څخه د محل خبري ټولګه چې تاسو ته مو وړاندې کړه. له عملتیات څخه مو مننه. تر بیا مو په سر رب سپارم. الله هم مل شه. ښه وخت ولرئ.